ਯੋਗਾ ਕਰੋ ਜੇ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਗਰੀ ਚੈੱਕ ਨਹੀਂ ਬੀਬਾ ਜੱਟ ਦਿਆ ਚੱਲੇ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې ټول روغ جوړه خوشاله به 22 پارت ته الیکشن لیټ شي ځکه چې غینه پر یو ویډیوز به نو هر کله درته وایم راځي چې وګورو ډکی د خاندان ډکی ویډیوز دا اول چې شاید وروره اول ویډیو موږ سره موجود دی چې شاید جی وایت خان چیرې جی یار ایتلی ته روان یو مروت زبان نه پیژنم روان یو چیشتا دا پیسې جمع کوم یا چې بنګو چې خو جای نسته ده تکا دا چرنګ پیسې چې دا خو موږ وجیرې کولشکي دالی دالی وګوره کنه چوکی نه نسته دي چوک نسته دي اسر نیز دو غونډه سه آی او دا خو دینه سوار په چې خکړی دي او دغه ته مې بیګو چې په لارې جې و چونډې رای و چونډې را دا په 20 روپۍ پوډې خبره خو صحیح کړې ده یار او ما یې کړه ته رښتیا او پیسې ډکې دي مربته راشه کنه اپنی ریو گانی وچ سمندر وچ بولاو اپنی گانی ریو نکالو سات بھی گانا تجھ کو بتا لو نہ کہی آواز کھلے تے گھر چارج پکی ختم شوی دے بچے مخ پکے گا والا کالو بابا اوبا والا اوبا دی راوڑی کمال دیو کو یار او ہو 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 بابا یو دا پوسو کما دا زانیم چاو بیاسو تا پوس که یار وای مالا یو نلس خوکا بابا لا ماشو مالان سنگا پیدا کی گی علا کدا خوی بیاری خطرناک تا پوسو ماشو مالان سنگا پیدا کی خا پس جواب دا سوی اب بچه دادا سکاری کنا دا یو خاپیری د اسمان نه ماشوم را کوس کی د مور پخې کی دی او بیا لاړ شي ها بابا لملست او سیستم ختم شو په خلکو په د چینا نه د امریکای نه او د انډیا نه رالی جن کوي او تر اوسه پورې واجد کوکو د ما سره میلاونه شو مړه خوله دی و بمبو دا سوک ته دی دری ویډیو غانه مال چار را غلی وی دا سړی وګوره سوک ته واجد کوکو سوک ته دا جو ہے نا اس کی ایک یہ خوبی ہے کہ بڑے مشکل حالات میں بھی چس لیتی ہے یہ چس لینا فرض سمجھتی ہے وہ اگر چس لے رہی ہیں تو لینے دیں بیا لگا دا شاید انور سے بڑا کنٹینٹ ملا ہوش گئی یار دا خیر گانا وہی کہ شیرون وہی ہلکو کتا پوسکڑو لا مانا تا پچا قربانی وایا گرانا شاید انور خبر ری پلے ور کی لگ انتظار ہوتا کو ہلکو کتا پوسکڑو لا مانا تا پچا قربانی وایا گرانا نم دا پاکستان بس پچا را ہلم سادا دشمنان بابا دالا خیلم سادا دشمنان بابا دالا خیلم و مینا مینا نم دا پاکستان خیلم سادا دشمنان بابا دالا خیلم سادا دشمنان بابا دالا خیلم لیور کا دیر خراب خلا بیدا ویا ویا سوار کم خلا می سپکا دا حقیقت دویم او حقیقت همیشه چا دا سپک لگی استادان مخکینی خو په سر به داستی خود بچیا د حیا عزت دنانی استادان نه به یاره کې الله دې ما معاف امين شنه ما تو چې په زندګۍ کې مینا کړې یار امينه مې کړې داسې مینا مې کړې شمه پر شانګې شانګې تو سې مینا ودان چې ډېر اخلاق کوي یا و سفر راوونه یار چې پکې مې جنې ما یان وکړه او چې پکې مې خو سې دلا غا خاطه مخ په ناول بیا بیا څه پکې وښور یا له یو خنزیر په مانس کرو ها پلور ته مشته نو اتو څنګه دې دا زاید له ونه شو دا خاطه خو دی وی کنه وی مالدار چې بیمار شي وی ګناونه معاف کیږي او غریب چې بیمار شي وی د مور پلار بازار واره کنه زمي ترو ما دې چې کوم دی خو جان دی او دې چې کوم دی کورمواله چې پکې خبرې کوي کنه نو مې به زیاتره خلک په پوي نشي دې چرته په خبر د پیله زر راغلی او کنه نو اوس میټرو ریویو ورکې چې میټرو سفر څنګه و ځل مو ته وو زندګۍ ته پیدا و یم نه ولیدلې میټرو کې دا خبر اره چې کله ور نه وځي میټرو زړه د خوشحال وي طبيعي چې دغه د نیورپورټ کې جاس کې وخت
اوس هغه د دوبی د بیزوبی ایرپورټ کې تیار دوست وي لاړ دي تړي ماس غوېږو ته که نه داسې مدن پوس مزال کوي هلته کیمبرې ول کې دغه کنتي ته رابنا ساره پول دیرور پولې کیمبرې ول کې غاټې لګېدلې هغه شو خپله خبرې ول کې کېږي سندخپل ځوانې فضاد په خپله کوی خو چې دنو خطنو کې ونه لوېږو خوږ نه شوی داسې به نه وي فضاد د خپل ځوانې فضاد په خپله کوو ډایلاګونه یاد شوي وایي که نه وایي د خپل سامان حفاظت په خپله کوي هغه بعد هغه کیمبرې ول کې دیرور پولې خبرې کېږي نه میترو غونته مزل ما خوریه میدی وګاډیم په دغه افغانستان کې نه لیدلی لکه میترو دا جاز غونته ششتم دی ول کې جاز غونته شای دی خو مزل یې پوست دی نور ګاډي خو ګرانجو برانجو ګرانجو برانجو دا ګران بران نه کوي داسې مدن چې ته بیا څه قسم دی په دا ځای ناست یم نانا اوټونه روان دي اوټ به نواز شریف ته ورکی او که زرداری ته به ورکی لوټی لوټی ناټ لوٹ ہا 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 دی وی ایبسولوٹلی ناٹ تس وی وتا وتا خدا اپا کا دون زیات وائرس دی واشو دے کنا دا گور بوڈا گانی پیچی وری تس وی تا وتا وا کزا وتا چش می وتا وتا وا وای چش می وتا وتا وا وتا وتا شغلی مجرانی داس یونی مکور کی دا جی باہر پتنا چی عرض مسافر خودی چی کم دے مور سره ناست دی او دې ټیم کې ګرل فرینډ دی که څوک دی ولا رنګ راغلی دی ګوره اوس ورته راشي ګوره ها څه وایي هلو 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 هاو آر یو یس آم ګود ثانک یو مور یې غلی ناسته ده یس مای مدر از هیر نیکست ټو می Yeah, I can't talk in Punjabi because she understands everything. That's why I can't talk much. Yes, I do miss you. I do love you. I can't kiss you here because you understand. I will ring you later. Okay. Take care. Be bye bye, sweetheart. Bye. Oh, dost da phone siya me. Ah, dost ka phone tha. Acha. Dost ta si. جی امی دوست یار لا آئی ایم یور مدر آئی انڈرسٹینڈ ایوریتھنگ لگو کا دے سبارہ کی چھ بما سشتے کنو زدی پویم تا تہ خیمہ جدی خلالت تے کہ سید پیریان ماما راغل راضی چھ دی سوئی کنا روال نوم دے رہتا ہوئے پورا شہید دی واقعی دا وسو بسم اللہ الرحمن الرحیم ابھی بجا ہے گا نہ بھیڑو کس ندید گم شد زری را راست راست خدا مجیب خدا است یا بدوخ تصور جن حاضر شد پا حکم دا خدای پا حکم دا حضرت سلیمان بن داود علیہ السلام خا کالا کالی نکالی چل چلانے چل توس جنات حضرات حدمزات شیاطین تاویزات وایا جبر من خطا وایا اصل کی د ابجد او حساب ماتا واستو تاسو زماره وی نستو ابجد او با سم به خو چې اوس پتا کی یو شی یی نو ته زتا پی جنم ته ما پی نستا د غز سنگ رو با سم چې ته امیشه به دی خلکو بس ګرځي ته خو رو با سره کنه چې ما ته پتو لري دا هماله چا کړه نه شاید به ګوره دې سره کار دی کنه وګوره ونه
راکای ګور مال چې سوکرا شي کنه زبتا ما ول وانا هغه ګاډي درته ښکاری لیدلې مې شهید به عزت وګورم زه تار شپ وګورم لا مې لا وشل ته بازار نه یاره راکت لا سو لا تسلی وزګاری مسلاته وګاده ها یو تا یو لا ګروپو پورلې پچا کار یو لا زت بل کار کای در کوم مال کارو کو هول کارو بیک سلای کاربو کی کنه کاربو کی دې مو چې دې موګی تل دوه یو څه څه کول لا کنه کاربو کی زتا تم دا کار دې به تولې دې غلط دې دویم خبر موته یو خبر وکړه چې کم سړی جادو کوي اسی نبل خو غیر دی نه خو خیر تاسو ما جادو ګوره زه اوس پد کوم دې میګیا په مخ کې زه جادو کوم تا تا ول مارا شاید وای دا کسرات را مخامخ کبه د باندې کار کوم دا یو کسرات را مخامخ دا ما ته وای بالکل راشه دې دلته کې ریډي دې چلو بھائی بالکل پاوځي خپدینا وې رب دې لارې ته لاندې کړ ټرک د لاندې شي او د هر مرز دې خدای وساته خو په غیر د پمه چې بزان بسې بیا شته راغستې او ځان غره ولې کوکړه ولې نه ولا تبا شل ولې نه دا زړې تا په جادو باندې کو بو کمل به دې زماره طرف نه دې باندې باندې دا دې درې ورځې ټیم دې پاس اوګر دې درې ورځې ټیم دې حاکت وہ سب تاسو دلته راغلی تاسو ویڈیو لائک کړی نه نو ویڈیو سره خامخا لائک کیو 100 کې ته ان شاء الله بالکل کلوز دی بل خبر ده چې کم مونږ او می ټی وی کې ولکو د دری و غویل چې مونږ په راشه ولوګ جوړو پېستل وغیرہ سره خبر ان شاء الله غویل سره ولوګ لري ذره باندې غبم لوټ کو نن چې کوم ویڈیو دا هم دی پوري و ان شاء الله ملایوی یو بل پارت سره خپل ځان ډیر خیال ساتي بابا